الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم النبيين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا سیرت مدنی دور کے دا غزوات او دا سریو یعنی دا جہاد سلسلہ شروع شویو جہاد ولی زمون دین او شریعت کے مشروع شوے او روا شوے دے جہاد سمقصد دبارا دے پائے باندے مخ کے خبر شوے او او دا قتال اجازت چ مسلمانان او تا دا جہاد کولو اجازت ملوش دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام پا حیات کے جون کے تمام سمرا جہادون چشوی دی تقریباً 83 جہادون لس کالا مدنی دور کے پدے تمام و جہادونوں کے دو قسموں یوتا سریوئی دویم تا غزوہ وی سریا اغا جنگ دے چی نبی علیہ الصلوۃ والسلام خپل نہ دے تلے صحابہ کرام لی گلی او غزوہ غیت وی چی نبی علیہ الصلوۃ والسلام پا خپل ور کے ہم شرکت کڑے دے او دا جہاد کمانڈ و امارت دا نبی علیہ السلام پلاس کے دے او سو کوئی سریا اغا جنگ او جہاد توئی چے چاپمار جنگ سمستقل باضابطہ جنگ سب بندی بکینے وی خود چاپمار جنگ نبی علیہ السلام دستی لی گلی دی سم مختلف و مقاصد و دپار او غزوہ غدا چے باضابطہ ورکے سب بندی اوشی او جنگو نوشی د غزو د سریو تعداد کے مختلف اقوال دا علماء دی خود طبقات د ابن سعد دا یو معرخ دے داغ دا بیان مطابق تمام سری چکمی شوی دی دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام پا حیات کے آغ 56 دی او غزوات چکم شوی دیا ٹوٹل 27 ددے تعداد مطابق چکم 57 سریے او 27 56 سریے او 27 غزوی دی ددین تقریباً 83 جہادون جوڑی دا 83 جہادون د نبی علیہ الصلوۃ والسلام پدے لس کالا مدنی دور کی شوی ددیے سریو غزو ابتدا سنگ شویوا نو اول جہادونا جنگونا او جنگی کاروے دد سریو نہ شوروش اول شورو د سریے نہ شوی بیا غزوات شوی نو بیا بس شریکو کل غزو کل سریا خو ابتدا دا جنگ دا کفر خلاف چی اجازت ملو شنو اول مسلسل سو سری شوی نبی علیہ السلام پخپل تشریف نہ دے اڑے صحابہ کرامی لی گلی دستے لی گلی او دا سے چاپمار جنگنو نا ابتدا شوی دا پدے
سریو غزو کې بداسي پيو يو سريا غزو باندې سه مختصر خبره کو د دې مجلس د ټولو نه اوله سريا چې کما د کافرو خلاف نبی عليه السلام ریګلې دا نو دا پا اول کال د هجرت کې دا د رمضان میاشوا اول کال د هجرت او د عیسوی سنې مطابق مارچ 623 عیسوی نبی علیہ الصلات والسلام کما سریړو بیلګینو اغه سریتا سریدا سیف البحر وای سیف البحر دا یو علاقہ دا ساحل سمندر دغلته صحابه لیګلی دي او ټوټل 30 کسانو تمام مهاجرو امیر په مقرر کړو حمزه رضی اللہ تعالی عنہ نبی علیہ السلام پلتر حمزه رضی اللہ تعالی عنہ د دوی امیر او مشر ک دیرش کا شان مهاجرین مجاهدین دستور سره وا او دراصل لیګلې وا دا مشرکین مکہ د یو تجارتی قافلې دا حال احوال معلومولو دا وی دا یرولو دبو غرزولو دا پار دکه دا مخ کی مونگ ویلیو چه اصل کې مکی والا دمکی ور کڑے و نو نبی علیہ السلام دا غی دمکی روک تام دا پار یو سو کارو نکڑیو نو یو پکی داو یو کار پکی دامو چه دغا د دې کومه تجارتی قافلې ناغه تجارتی قافلې پلار باندې تیری په دیوانې دبو غرزول شي او ور سره د دې دوی تنگ کړې شي او په دیوانې معاشي سختی راوستې شي نو دې بده د خپل حرکت نه منی شي نو نبی علیہ السلام ته اطلاع رااله چې دا ابو جهل په مشره کې قیادت کې تجارتی قافله ده 300 کسان بکی نو نبی علیہ السلام 13 کسان د حمزه رضی الله عنه په مشره کې ولېګا دوی له جنډا ورکړه جنډې ولا جوړ کړه او هغه جنډې یو صحابي دی ابو مرصد غنوی رضی الله عنه داغ لاس کې ورکړه سپینا جانډا وا دوی ته وی ورشه د دې تجارتی قافلې تفشیش وکه نو دوی روان شو صحابه کرام یو علاقہ دا چاغیتا عیسوی سیف البحر علاقے طرف ته عیس عربو کې مدینه سره قوشا یمبو یو علاقہ دا شمالی علاقہ دا اغا یمبو یو وادی دا او التا عیس دا دریاب و سمندر نا تقریبا دا دری ورزو فاصله کی علاقہ دا دا غزیتا دا صحابه کرام او رسیدل دا غا یمبو علاقہ کی چکم خلقو سی اغا جوہین قبیلہ دا نو دا کسان التا لارد دوی دا سوکڑل چې دا یی سلاقه تور سیدل نو دی سبندی وکړه قریش وتا دواړو فریق یو بل ته مخامخ شو و چون کې دا اوله سریه وا نو جنگ اون شو و جداوا د دغه جوهینه قبیله یو سردارو هغه ته مجدی ابن عمر الجوهنی وای هغه ترمنځ شو زکه دا هغه د مکی والا سره معاهده وا او د مسلمانانو سره معاهده وا نو ترمنځ شو جنگ بندیو شو دواړه فریقین واپس کړل جنگ خو اون شو خودم ردا
چې مکی والاو تا دا یو پیغام ورکړش چې تاسو تمامې تجارتی لارې زمونږ په گرفت کې او زمونږ په رسای کې که مطلب تاسو څه کوئ نو ستاسو تمام تجارتی قافلې زمونږ په ټارګیټ دی. بہرحال پای باندې اوروب پریوت دارنګ یهود و منافقان چې کم مدینه کې وو نو پاغی باندې مې اوروب. بہرحال دغه سریه اوشوا او دا په رمضان کې وا. نو ګوره دلته علما وی چې دوه جهاد وشو د صحابه کرامو. یو جهاد دا رمضان جهاد و مجاهده ده، روجه نیولې ده، روجه پخولې دي، نو بدنی سختی ده. او دوی مدا ده چې کفارو سرم جهاد لدویو تی دی لوی سفر کړی ده. نو دا اوله سریه و د اسلام چې دیتا غزوه دا سریه دا حمزه رضی الله تعالی هم وی ځکه دی امیر ده او سریه دا سیف البحرم ورتویلی کی ساحل سمندر طرف تا دا قافله و دستا 30 کسانو باندې مشتمله دا قریشو دا قافله پلټون کې او اوی تنگولو یرولو دا پارا و باغی وارکولو دا پارا چې ابو جهل په قیادت کې وا دا اوله سریه شوه. دویمه سریه بیا نبی علیہ السلام لیگلی دا اغه سریه تا سریه دا عبیده ابن حارث وی عبیده ابن حارث دا د نبی علیہ السلام د تر زوی اوله سریه د تر پا قیادت دویمه سریه د عبیده ابن حارث د تر د زوی دا نبی علیہ السلام د تر زوی عبیده ابن حارث رضی اللہ تعالی عنہ او دی غزوی تا بطن رابغ هم ویلی کیږي چونکه بطن رابغ یو علاقہ وا اغه طرف ته نبی علیہ الصلات والسلام ویلی گلی. رمضان میاشت 13 شو رمضان کې خو سیف البحر او د حمزه رضی الله عنه سریه وا. نو شوال چراغه نو نبی علیہ السلام دا دیمه سریه لیگلی دا او دغه سریه در اصل دی سریه ته د رابغ رابغ د زینوم دی نو سریه د رابغ او سریه د عبیده ابن حارث چونکه مشر دا دی تقریبا شپیته مهاجرین دی کوم ټول مهاجرین نبی علیہ السلام په دغه خپل د تر زوی عبیده رضی الله عنه امیر کړی دی. دویلم یو سپینه جنډا ورکړی وا او دغه جنډا د مستح بن اوساسه رضی الله تعالی عنہ په لاس کې وا. دغه صحابی دی چې په واقع د اف کې هم د تذکره راځي سورتی نور کې جنډا د سره لاس کې وا. دا جنډا به نبی علیہ السلام یو د دې د پار ورکوله چې دا د دوی جهادی او فوجی نشانی وا. دویم بده ایک جنڈا با برا وا نو مرگرو تا و پتا وا چه دغزه زمونگ دیو مرگری دی دکا جنڈا چی نشتا یا جنڈا و غرزه دا نو بیا فرا تفری رازی او پتا نلگی چه زمون مرگری کم خواه دی نو دا جنڈا با دا دی علامه وا. نو جهادونو که جنڈی دا پار با یو صحابی مقررو نبی علیہ السلام با یو لور کلا امیر با جودا و اکثر نبی علیہ السلام دیو لیگل دام قافلی پسی لیگلی شوی د شوال په میاش کې رمضان نباد تجارتی قافله دا خود دی قافلی مشر چی دی اغا ابو سفیان نمکی سردارانو که او دا ابو جهل زوی اکرمہ ابن ابو جهل اکرمہ ابن ابی جهل دا دواړه پکې سرکرده کسان خو مشری دا قافلی ابو سفیان سراوا دی ابو سفیان سره 200 کسانو تقریبا په دغه قافله کې او دوی نبی علیہ الصلات والسلام صحابه لیگل شپیته کسان رابغ ته چې اورسیدل نو دغه رابغ
ترسه دو سره د ابو سفیان مقابله د پاره دوی سب بندي وکړه، هغه طرف نه هم سب بندي وکړه، آمنه سامنے شو، سغش مشو گزارونه وشو، خو جنگ دلتم اونش او د جنگ نه کېدو یو وجب گدام وا چې هغه طرف نه کله دوی مکې نه راوتل نو هجرت حالات داسې وو چې مسلمانان هجرت ته نه پرېښول. نبی علیہ السلام صحابه خو راغلي سو سم لاگیر دي، هلته نو صحابه کرام پس چل ول براوتل. نو یو دو صحابه دي هغوی دې تجارتی قافله کې ځان شامل کړی دی په نوم دا تجارتی قافلې، او مقصد یې پکې دا و چې کله مونږ مقام موندله نو د دینه به وضو او مدینې ته به ځان رسو. چې کله دا سب بندی وشو او سغشي مخې وویشتی شو نو دغه وخت کې هغه دوه صحابه کرام چې کم دوی سره د مکې نه راغلي وو، یو مقداد بن اسود دی رضی الله عنه او بل عتبه بن غزوان دی رضی الله تعالی عنه، دا دواړه صحابه کرام په دغه هنګامي حالاتو کې دای د قافلې نه راو تښتېدلو صحابه کرامو سره ملګري شو. بس دوی بیا واپس شو، سخاص جنگ ونه شو او دومره و چې په دې سرم کافرو باندې یوروب وغورځېد. دا رابغ علاقه دام جحفه و دوی مدینې نه داسې لس میله مسافحت باندې پرته ده او تقریبا جدی نه 155 کیلومیټر ده. دقې زید دوی تلی دي بطن رابغ دی وجنه د غزوی ته دا سریه ته سریه د رابغم و یو سریه دا عبید الله ابن حارث رضی الله تعالی عنہ هم ویلی کی. درمه سریه بیا اغا سریه دا خرار دا سریه دا خرار نام د یو زینوم دی د علاقې نوم دا سریه هم په اوله هجره کې شوی دا خدا ذلقعده میاش ذلقعده میاش یعنی رمضان کې واشو شوال کې ورپسې نو شوال بیا ذلقعده درېما میاش رمضان کې اولا شوال کې دویما نو ذلقعده کې درېما. نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا درېما سریا خرار علاقې ته لېګلې وا او د دې مشر سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ مقرر کړو. دا یو گشتی دستہ ودام شل کسانو باندې صحابه باندې مشتمل او د قریشو قافلې پسې لګل شو. زی دی همیشه د دې قافلې شام او مدینه او په دې لارو باندې تلې راتلې او د نبی علیہ السلام مقصد د دې تنګولو معاشی وار په دې باندې کول چې په دې اعتبار سر دوی کمزوری شي. د قریشو قافلې پسې دوی وستلی شو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام دوی ته ویلو چې خرار علاقې نه به اخوا نه ځای بس دقه ځای پو دی د تورسه که چرته معلومات هم وکړل دوی سرام نه سامنو شو شو گنی واپس کې گئے د دې نه مخکې نه ځای. نو دوی پیاده ودل تقریبا درې ورځې دا دیبا سفر داسې کو چونکې هغه قافلې والا د پته ونه لګي نو دیبا دروازې پټو او د شپې به مزل کو ځان هغه ټارګټ ته رسو. پنځمې ورځې په سبا باندې پیادل سفر دوی د مدینې نه خرار ته ورسېدل. خو هلته چې ورسېدل نو د قریشو قافله د غزې نه تېره شوې وه او وتې وه. قافله تپوس یو کو یاره دلته سه قافله دغه علاقې خلکو ورته وی اخو په دې علاقه باندې پرون تیره شوې ده. صحابه کرامو اندازه ولګوله یاره یو شپه یو ورځ مزل کو وکړی شي نو اله و راګیر کړی شي. دوی دونه مونږ نه مخکې تلی دي دونه فاصله کې چونکې د دې مقصد صرف معلومات حاصلولو نو دی بس معلومات وغیرہ حاصل کړل او چونکې نبی علیہ السلام ته فرمایلو چې دغه علاقې نه به مخکې نه ځای نو د دې وجې نه دوی را واپس. سعد بن ابی وقاص رضی الله عنه د دې امیرمو او جنډه چې واغه
مقداد بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تا ورکڑے شویو. دا علاقہ ہم دا خرار جحفہ و توی دا آغا طرف تا دا دا رابغ و جحفہ و دا علاقی تقریبا یو بلترا قریب علاقی دی. نو دا درے سریے مسلسل یو بل پسی شوی. دین پس دویم کال دا ہجرے باندے دا جہاد فرضیت راغ جہاد فرض. مخ کے تروس پورے دا جہاد صرف اجازت ہو پر دویم کال دا ہجرے دا جہاد فرضیت راغ ہے. دا جہاد فرضیت پر دویم ہجرے سفر میاش کے ہوش سفر میاش دا اس سے تقریباً بختم دو دا محرم نباد چی کمائی پدی میاش کے اجازت راغلو دا فرضیت دا جہاد راغلو جہاد فرش. او داغی وجہ موم داوا اجازت ملو شوی خوصوی جہاد در باندې فرض وجہ داوا چی داخلی طور مدینہ مستحکم شوا او ضرورت دا دے خبرو چی کم بیرونی جاریحیت تے داغین اہم حفاظتوش اگا جاریحیت روک تاموش. نو دا جاریحیت نا روک تام دا پارا چی کم اقدام کیا تا جہاد وین اجنگی لہذا اجازت ملوش او اجازت نا بعد دل تا فرضیت را چی جہاد در باندے اسا فرض دے ہو لیکن مشروط جہاد فرش ہے یعنی دفاعی. یو دادا فی الحال بتا سو دفاعی جہاد کا رس بیا اقدامی جہاد ہم اجازت ملو دے خود اول زل چکم جہاد فرض دے نو دا دفاعی جہاد نیو بدئی چتا صبح دا اغا چا خلاف کا روئی کوے جہاد بکوے تر بو چتوے چپتا صبح نے حملہ ورش دیو جنا دو مسی بار سور بقرہ کے ورتا اللہ فرمائی لو وقاتلوا فی سبیل اللہ الذین یقاتلونکم ولا تعتدوا ان اللہ لا یحب المعتدین یعنی پدے دا جہاد فرضیت را قاتلوا فی سبیل اللہ دا اللہ پلار کی جنگ اوکے خو آغا چا سرو کے یقاتلونکم چتاو سر جنگی. نیو شرط دفاعی جہاد دویم شرط داو چی فی سبیل اللہ بھائی دا اللہ رضا دا پارا دا اللہ پلار کے بھائی سو دنیاوی لالچ غرض مقصد بپکے نوی زکا چی مخ کے صورت حج کی اجازت راغلے ہو اوزن للذین یقاتلون بانہم ظلمو اجازت تے مظلومانو تا چخبل دفعو کی خودل تدا اولنے آیات دا جہادو اغمخ کے دا سور حج دا اجازت او دا دا فرضیت دا سور بقرے دا دا فرضیت تے وقاتلو حکم دے امر جہاد کوئے دا مفسرین وئی چی دا دے جہاد دا فرضیت دا آیات تقریباً 12 سفر دا سفر دولسم اروز او دویم ہجری جہاد فرش چی دا عیسوی مطابق اندازہ چکم رستو حساب دانو لگولے دا نو دا تقریباً 2 اگست تقریباً 623 عیسوی دا دا دینا پس بیا چونکہ فرضیت را گئے نو دا ٹولو نا اول غزوہ چکم شوی دا دا غی تذکرہ دے پسکو وغیتا غزوہ دا ابواوی لکی دا اول غزوہ دا دا ولنے جہاد دے دا سریون آباد چی نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورکے خپل شامل شوی دا سلور خمخ کی سریے وے درے ورپسے دا جہاد فرضیت راغے چو جہاد فرض خپل دفاع کی نو سلورم جہاد چی کم شوی دے انا غزوہ دا درے سریے دے دا غزوہ دا نبی علیہ السلام ورکے تلے دا دا فرضیت نباد اول غزوہ او دا جہادو دا تعداد مطابق سلورم جہاد دا غزوۃ الابوا ورتوی ابوا او دیتا
غزوه دا ودانم وی ودان دم سفر کې شوید فرضیت راغی نو بس سفر کې هم دغه میاشت او دو هجری وه دو هجری کې د دې عیسوي مطابق دا تقریبا اگست میاشت ته چونکې فرضیت اگست کې راغلی 623 کې نو دا سلورم جنگ دی جهاد دی د غزوې په شکل غزوه د ابوا او دارنګ د ودان ودان او ابوا دا علاقه ده د مدینې نه تقریبا 250 میل فاصله کې ده دې کې چونکې نبی علیہ السلام په خپل تشریف وړی دی نو دا د فرضیت د جهاد نه بعد اوله غزوه چې نبی علیہ السلام ورکې شریک شوی دینه مخ کې درې سریې و صحابه کرام یې لیږلي خو دغه مخ کې سریو کې چونکه اولنې سریې و ستاسو خیالونو مهاجر صحابه کرام هغه امیران دي او لیږلې مکثر مهاجر دي دې کې د نبی علیہ السلام یو حکمت دا چونکه مدینې والا دوی له ځای ورک اوس په دې باندې جنگ مسلط شي نو انسان فطرت ته نو پای لگا ګرانې ده نو نبی علیہ السلام زکا دا وکړه چې اول سریه ټول په مهاجرو وکړي او ورسره خپل رشتہ داران په امیران مقرر اول تر امیر کوي لګه حمزه رضی الله عنه بیا د تر زوی عبیده ابن حارث امیر کوي لګه او مهاجر یې ولېګه اسینا چرتا دا انصار دونه وای چې مل زې ور کومې را باندې جنگ مسلط ک اگر چې هغه صحابه دي ای بیا د بدر په موقع ډیر د نرتوب خبرې کړي دي خو نبی علیہ السلام سره دا احساس او نو ځکه نبی علیہ السلام اکثر مهاجر او خپل رشتہ دار لیږلی خدا اولنه غزوه ده د فرضیت نه بعد غزوه د ابوا نبی علیہ السلام عمدغه دویم کال د هجرت د سفر په میاش کې اویا کسان صحابه کرام ځان سره کړل چې اغم ټول مهاجر دي په دې کې ځان سره انصار څوک نه دی بوتل اولنه غزوه کې مهاجر او جنډه د جهاد حمزه رضی الله تعالی عنہ تاواله کړو د جهاد او د مجاهدینو امارت پخپل کو خدای نبی علیہ السلام به دا دستور او دا طریقه وا سنتو چې کله به د مدینې نه بهر وته نو چونکی نبی علیہ السلام د مدینې د ریاست سربراه دی نو هغه کله وطن بغیر د مشرع او امارت او سربراه نه نه پریو نو په خپل ځای به سو قائم مقام مقرر ناغبا د مدینه پاتیشی وی خلکو مشریم کولا قائم مقام بو د نبی علیہ السلام نائب بو انتظامی کارونو کی او د جماعت امامت یعنی مذهبی انتظامی سیاسی اختیارات به غت حواله نبی علیہ السلام به بار لاړ په دغه موقع چې د اول غزوی لا ابوال نبی علیہ السلام وته نصعد بن عباده رضی الله عنه چې د مدینه په سردارانو کې د هغه امیر مقرر زلالم او ته د مدینه خیال ساته نبی علیہ الصلوۃ والسلام کم چې د ابوا د غزوه شوی دا دموم د قریشو د قافلې د ګیرولو د یرولو په اراده باندې وا او ای باندې دا معاشی گزارو نبی علیہ السلام دا اطلاع راغلی دا چې د مشرکینو یو قافله بیا په دې طرفونو روانه ده نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره د صحابه دغه علاقې ته ورسید ابوا چې ورته وی او ودان ورته وی دغه علاقې آمنه سامنے شو مطلب دا چې آمنه سامنے شو دی باندې رو بغورځي خو لیکن الته چرالل نو غزوه نش جهاد نش او فائدہ صرف دومره شو چې هغه ته خو اطلاع ورسیده چې زمونږ د قافلې په لټون کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام او صحابه راوتی دي خو دومره شو چې دغه ځای کې خو شا کم قبایلو نو هغه سره سولی وغیرہ معاهده وشوې په دغه ته یو قوم بنو زمرا دغه قبیله والتا داغه مشر چې سردار مخشی ابن عمر زمری د دې علاقې مشرو اثر سلم معاهده وشوه د مسلمانانو د دغه مشرکان په غوصله کې دا خبرې وي
چې تاسو په مونږ عمله نه کوئ، مونږ به په تاسو عمله نه کوو. تاسو ته ضرورتي مونږ به در سره تعاون کوو، مونږ ته ضرورتي تاسو به تعاون کوئ. دا مونږ مخکې ابتدا کې ویلو چې دا کمې سریې او ابتدایي جنگونه شروع شوي وو، غټ مقصد ورکې د نبی علیه السلام داو چې مکې والا دمکی ورکړې وه مدینې والا ته چې مونږ په تاسو حمله کوو د هجرت نه بعد. نو نبی علیه السلام دغه قافلې او دا دستې لیږل شروع. یو خو مکې والا باندې رو بچولو دپاره چې دوی د خپل اقدام نه ووړي، او پته ولګي چې د دوی فوجي عسکري طاقت سناسه شته. دویم په دې باندې معاشي گزارو شي، دا بنیادي خبره وه. او دریم نبی علیه السلام به سره ورسره خوش قبایلو سره صلح هم شروع کړ چې زه راته دا لارې مارې محفوظ شي. نو هر طرف ته چې تقریبا دوی تلي دي، نو هغې هم یرولي دي، جنگ شوی یا نه دی شوی، خو یو صلح شوی ده د یو قبیلې سره. نو دغه قبیلې سره صلح وشوه په دې طریقه باندې. دې نه دا معلومیږي، سیرت نگار وای چې د کافرو نه د نورو کافرو په مقابله کې یا خپل سیاسي مفادو د پاره د ضرورت په بنا باندې مدد اغسل جایز دي. لکه دلته نبی علیه السلام دا مصالحتو کو وته وی مونږ به تاسو زمون خلاف به حمله نه کو په یو بل وجه دا ده چې غټ دشمن مکې والا دی، هغه سره فی الحال حالت جنگ کی. نو نبی علیه السلام ځان ته ډیر محاذون هم نه کولاول. او دویم دا که تاسو مونږ ضرورت شو مونږ تاسو سره، تاسو ضرورت شو مونږ یو بل سره به تعاون کوو. بہرحال دغه اولنی غزوه وه چې نبی علیه السلام په دې کې شامل شوی دی. څه پنځلس ورځې په دې غزوه کې نبی علیه السلام او صحابه کرام یعنی په دې سفر او تک راتک کې مصروف شوی دی. دا ابو ودان علاقه دا مرابغ طرف ته ده، دا مدینې نه جحفه یو علاقه ده رابغ، دغه طرف ته نبی علیه السلام دغه ابو ودان طرف ته تللی دی. پنځم جهاد هغه غزوه د بوات ته، بوات دا غزوه هم په دویم کال د هجرت شوی ده، ځکه په دویم کال باندې بس اجازه تو شو. دغه غزوه د بوات په دې کې نبی علیه السلام شریک شوی دی، دی کې بیا دام غزوه ده. او بوات هم یو علاقه ده، دا تقریبا دویمه هجری ربیع الثانی کې شوی ده، او عیسوی مطابق دا اکتوبر میاش 623 کې دام شوی ده. دا هم در اصل دا قریش یو قافله و تجارتی، دغه اطلاع نبی علیہ السلام ته وشو چې دغه سیداغی او ډیره مضبوطه قافله تجارتی روانه ده چې تقریبا پاغه کې ډیر زیات مال تجارتو، وایس دونیم زره خو صرف اوخانو پکې، دونیم زره اوخان داسې نور مال تجارت وغیرہ. او سل ځوانان مکه والا داغه دا حفاظت د پاره مقرر کړو، سو کسان ځوانان. او د دې قیادت د دې قافلې آغا د مکی سردارانو کې امیه ابن خلف کا د ده په دې سربراهه کې دا یوه قافله تلی وه. نبی علیہ السلام په خپلم دی کې اوتې دی، او مدینه کې چې کم امیر مقرر کړی دی، مشر مقرر کړی دی، نو په دې کې څوک وایي چې دا سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ دی، دم د مدینې سردارانو کې، او څوک وایي صاحب بن مزعون رضی اللہ تعالیٰ عنہ خپل قائم مقام مقرر کړو. 200 مجاہدینو په دې غزوه کې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام په سربرائے کې دغه بوات علاقې ته نبی علیہ السلام او دا مجاہدین تلی دي.
و چې کله دیور رسیدل نو نبی علیہ السلام ته پته لګیدا چې د قریشو قافله د دې ځای نه تیره شوې دوی رالاندې نه کړی شوه. خو ما مخکې مو وی چې په دې کې څو پورې چې بدر نه دی شوی نو د ټولو غزواتو او سریو کې غټ مقصد په ایروب غرزول ای ته دا ښودلو چې ستاسو تجارتي لارې محفوظې نه دي، نو که په موږ عمله کوئ نو غورې ستاسو معاشي لارې تجارتي لارې محفوظې نه دي، زموږ لاس کې دي، زموږ په ټارګیټ دي، تاسو موږ ته دغه نقصان رسئ، موږ ته معاشي نقصان رسئ. خو بهرحال دغه ځای ته رسېدو سره پته ولګېدا چې مشرکینو قافله د مکې والا تیره شوې ده. بوات هم د جوهینه قبیلې دا غرونو نه یو غر نوم دی، یمبو علاقې طرف ته یو غر دی، او بوات او مدینې ترمنځ سه 55 کیلومیټر فاصله ده. بہرحال نبی علیہ الصلات والسلام او صحابه کرام بیا واپس شوي. شپغم جهاد چې کم شوی دی ای ته غزوه ده صفوان وی، صفوان دی ته بدر الاولام ویلې کېږي، اولنی بدر کم چې اصل غزوه ده مشهوره ده بدر کبرا غټ د بدر جنگ چې باقاعده ورکې جهاد شوی دی، نو دا د هغې نه مخکې بدر اولا دی. دی ته بدر اولا ځکه وی چې دا بدر طرف ته دوی د یو قافلې د لټون د پاره تللي، او اصل خبره دا وه نه دا قافله نه وه، دا حمله شوې وه، حمله شوې ده د بدر طرف ته یو علاقه ده صفوان هغې باندې. کله چې مکې والاو قتل چې زمونږ تمام تجارتي لارې دا په خطره کې دي او د مسلمانانو نه خوف او یره ده چې وګوره زمونږ کومه قافله ځي دوی ورپسې څوک رالیږي، نو هغوی د انتقام د پاره او د هغې په خلاف جوابي کاروای د پاره داسې وکړل چې د مکې د مشرکانو یو مشر دی، سردار دی، کرز بن جابر الفهری، ده داسې وکړل چې د مدینې نه څه فاصله کې یو درې میله د مسلمانانو د مؤمنانو د مدینې د ریاست یو چراگاه وه چې هغې کې د بیت المال ساروی ماروی و. دغه کرز بن جابر فهری د په هغه چراگاه باندې حمله وکړه د مسلمانانو د انتقام اغز او خلاف کاروی وه، جوابي کاروی وه، ساروی هم او تختول دارنګ او حمله په دغه ځای باندې وشوه، فصلونه مسلونه هم خراب را خراب کړه د مسلمانانو، البته انسانانو ته څه نقصان نه رسېدلې. نبی علیہ السلام ته چې پته ولګېده نو نبی علیہ الصلات والسلام اویا کسان دی پسې شاته ور ولېږل. نبی علیہ السلام اویا کسان واغستل او ورپسې لاړ او جنډه علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ته ورک، چونکه دا د بدر طرف دی، د بدر علاقه وا، نو بدر طرف ته نبی علیہ السلام او صحابه کرامو دا سفر کړی دی. دغلته یو علاقه راځي صفوان، الته چې ورسېدل نو هغې د زینه تښتېدلي وتلي نو راګیر نه کړی شو. خو دغې ته غزوه ده بدر اولا ویلې کېږي، او دلته نبی علیہ السلام مدینه کې چونکه په دې غزوه کې هم پخپله وتې دی، دا درېمه غزوه ده چوزی مسلسل، نو مدینه کې امیر مقرر کړی زید بن حارثه چې د نبی علیہ السلام متبنو او نبی علیہ السلام آزاد کرده غلام، نو د مدینې مشری امامت دا د زید بن حارثه رضی الله تعالی عنہ ہوتا حواله شو. نبی علیہ السلام هلته لاړ، خو چونکه هغوی بر وقت د غزې نه تښتېدلي نو نبی علیہ السلام هم واپس شو. دغه کس چې کم په دې چراگاه حمله کړې وه او نبی علیہ السلام دوی پسې وروته و، کرز بن جابر الفهری دی، بیا وروستو مسلمان شوی، دا بیا ښه مسلمان او صحابي دی، دا بیا وروستو اسلام راوړی دی. خو بهرحال دغې واقعاتو نه معلومیږي چې د مکې مدینې والا یو ښه پوره مضبوط سرد جنگ شروع دی،
اگر چې یو بل سره ټکراو لا نه دی شوی، خو د یو بل خلاف لګیا دي، څه ناڅه حملې کوي. دارنګ نبی علیه السلام سریلیږي کله په خپله ورځي. اوومه غزوه هغې ته غزوه ده ذوالعشیره وی، ذوالعشیره دې ته څوک وایي دا ذوالعشیره دی، او څوک وته غزوه ده عشیره وی، صرف عشیره یا ذوالعشیره. دا هم علاقه ده. دا غزوه تقریبا په دې کې د میاشتې اختلاف دی چې دا جمادی اولا کې شوی وه که جمادی ثانیه کې. هو هجری هم هغه دویمه ده، او میاشتې هم نومبر یا دسمبر دی، او 623 کې دا غزوه شوې ده. دې کې هم نبی علیه الصلاۃ والسلام د صحابه کرامو سره تللی دی، او د مشرکینو قافله و بیا د ابو سفیان په مشرۍ کې وه، نو دې پسې نبی علیه الصلاۃ والسلام او صحابه اوتی دي. اتیا میلا لرې علاقه ده د مدینې نه، دې پسې دوی ورغلي. ابو سفیان د دې جماد اول په میاش کې د مکې نه راوتو او شام ته روانو، شام طرف. نو نبی علیہ السلام ته اطلاع رااله، ځکه نبی علیہ السلام به مسلسل خپل صحابه کرام بطور جاسوسی سے پزے پدے لارو گرزول چې اطلاع روڑی. یہ بعض قبائلو سرا چونکہ معاہدے وے، نو داغوی دا ذریعہ بدوی تا اطلاع راتلا. نبی علیہ السلام تا چھ اطلاع رالا، نو نبی علیہ السلام تقریبا یو نیم سل کسان، او بعض روایت و رازی 200 کسان ځان سر واغستل، او دی پس روان شو. دیر شوخانو تقریبا دیر شوخان دی، او صحابہ کرام یو نیم سل یا 200 دی. په دې دیر شوخانو به دوی داسې سفر کو چې وار په وار به، لکه د یو نمبر نه به کوزېده نه سزای پورې بیا بل، په دې طریقه باندې دوی هغه عشیرې علاقې ته رسیدلی. کله چې دوی ورسېدل نو هغه خلک یې ګیر نه کړ، ځکه هغه یو ورځ مخکې تیر شوي وو دغه ځای نه. بیا دا وه چې چونکې دوی د دغه علاقې نه دا قافله شام طرف ته تلی وه، او شام نه بیا واپس کیدونکې وه، نو نبی علیه الصلاۃ والسلام دې طرفه چې تلل ورپسې لاړل، خو ګیره نه شوه. نو دغې غزوې ته غزوه د عشیره وی. خو چې کله واپس شام نه راتلل، نو نبی علیه السلام صحابه مقرر کړي، بس اندازه لګوي چې کله د مدینې حدودو ته دا قافله واپس شي، نو بیا به مونږه دی بیا گرفتارو گیرو. دا کم بدر جهاد چې شوی دوم دغه قافله ده، خو د دې مخت بچ شوه. نو چې دوی ورپسې تللي دي، هغه غزوه د عشیرې ده. دغه طرفه چې راتلل، نو دوی ورپسې وروتل. ناینا د بدر جنگ جوړ شو، خو چونکې ابو سفیان دی، نو ابو سفیان ته چې پته ولګېد هغه بدر کې تفصیل راشي، نو هغه په تیز رفتار آسمانې مکې ته اطلاع ولېږله چې دغه طرف نه خو زمون قافله د مال دولت نه ډکه ارا روانه ده، او محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم او دغه ملګري مونږه ګیری. نو هغه 313 ورپسې بیا وروتی دی، هغه بدر کې انشاءالله ووایو. خو بهرحال بیا د هغې نه د بدر جنگ جوړ شو، ځکه ابو سفیان د زرو ابو جهل د زرو کسانو سردایی د دفاع او بچاو د پاره بیا راغلی و، چې هغې نه بدر بیا جوړ شو. بهرحال خو د دې طرفه چې تلل او غزوه د عشیرې ده، نو دې کې دوی د ځای نه اوتی وو، د نبی علیه السلام او صحابه کرامو د گرفت نه بار شي وو. بهرحال نبی علیه السلام صحابه کرام واپس شو، خو دغلته بعضې قبایلو هغې سره سلی شوی، لکه یو بنو مدلجو بل بنو زمرو. نبی علیه السلام دوی سره سلی معاهدې وکړې، واپس شو. خو مدینه کې نبی علیه السلام صحابی چې کم امیر مقرر کړی دی په دې موقع، هغه ابو سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ابو سلمہ د ام سلمہ رضی اللہ عنہ خاون، چې بیا د وفات شو نو نبی علیہ السلام په ام سلمہ باندې نکاح تړلی و. بہرحال او په دې موقع جنډه چې د جهاد کم و سپینه و، هغه حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ته ورکړی شوی و. دا علاقه هم دا ینبو وغیرہ او ینبو نخل وغیرہ علاقه ورتوی،
د مکه مدینه ترمنځ دا علاقه ده تقریبا د مدینه نه 130 کیلومتر فاصله کې د غلط تدوی تلیو. بیا اتمه دا اتمه بس خیری ده، بیا بدر ده، بدر برا روان هفته ان شاء الله وایو. اسریه ده بطن نخله ده، بطن نخله دا یو سریه شوی ده، په دې کې نبی علیہ السلام پخپل نه دی تلی، او دا پرجب کې شوی ده، د رجب میاشت ده. وګوره دا ټول د رمضان نه شروع شوی ده، د یکم هجره د رمضان، رمضان شوال ذلقعده داسې را روان چلیږي چلیږي. دویم کال بیا شروع شو، نو په دویم کال کې د جهاد فرضیت راغې، نو غزوات شروع شو مسلسل. نبی علیہ السلام په دې غزواتو کې خپل شریک شو. اوله غزوه پکې دا ابوا وا، دویم د بوات وا، دریم بدر الاولا، سلورم عشیره، دا غزوات دي مسلسل. اتم جهاد چې شوی دی نو دا سریه ده، پرجب کې شوی ده، دو هجری او عیسوی حساب سره جنوری میاش 624 دی. دا اوس عیسوی کالم بدل شوی دی. دا سریه د دې ذکر قرآن کې مشته، د دې سریه دا آیات در اصل د دغه غزوه په موقع باندې نازل شو چې یسألونک عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله، دا آیاتونه په دې موقع اصل درجه میاشونو نبی علیہ الصلات والسلام دا عبدالله ابن جحش رضی الله تعالی عنہ په امارت او مشرے کې یو قافله ولېګل، او نبی علیہ السلام دا سی وکړل چې د امیر له خط ورک، عبدالله ابن جحش رضی الله عنہ خط ولا ورک پای کی د نبی علیہ السلام سره حکمت عملی وا، وته ویلو دا خط بنو کولاوه، دا چې کله تاسو سفر وکه دروازې مزل وکه مخکې، نو دروازې مزل نه بعد با دا خط کولاو کې. بس عبدالله ابن جحش رضی الله عنہ دا امیر دی، دروازې چې کله سفر مسلسل وشو یو ځای ته ورسېدل، نو صحابه کرام خپل مرګي راغوند، اخت کولاو کو او هغه زید کې دا خط و تولوس، دغه ځای بطن نخلا وا، بطن نخلا ځکه دا دوی طائف طرف ته تلی، بطن نخلې مقام ته رسېدلی دي، نو ځکه دې ته سریه د بطن نخلا وای. خط و تولوس خط کې نبی علیہ الصلات والسلام و دا ویلو چې دې مرګرو ته بده وای د دغه ځای نه مخکې کوم مرګري تا سره تله غواړي جهاد لا نه دې سر لاړ شي، او چې کوم واپس کېدل غواړي نه دې واپس شي. د نبی علیہ السلام د خط کې مقصد داو چې دا خبره خفیه پاتې شي، دوی به مخکې دې نه چرته ځي. دی ورته نه خو وایي مطلب دغه طرف ته ځای دوه ورځې بعد به خط کولاو کې چې کوم طرف ته زموږ تک دی، ځکه دا خبره راز کې ساته، منافقین یهود وغیرہ خبر نشی او اطلاع مکی والا ته نه رسی. نو د دو ورځې سفر نه بعد چې دوی خط کولاو کو، نو یو خواته طرف معلوم شو چې کم خوابزو، او دیم مرګرو ته اجازه تو کم ځای کم پاتې کېږي. امیر وې چې سمعن و طاعتن، زه خو ځم خو تاسو خواخه ده. صحابه کرام چې سونه وسرو ټولو وې چې موږ د سره ټول شو، نو روان شو. دې کې یو دوه صحابه داسي سعد بن ابي وقاص رضی الله عنه او عتبه ابن غزوان، دوی سره اوخ خپل پاغه اوخ به نمبر په نمبر دوی په سفر کو، اتفاقی د دین هغه اوخ روک شو. نو دا صحابه کرام د اوخ په لټونه کې لګیو لګیو، دوه ورځې ورپسې صحرا ځنګلو کې ګرځېدل، نو صحابه کرام مخکې لاړل او دوی دلته صحراګانو کې پاتې شو. نای بیا واپس شوي دي، نو دوه ورځې بعد ورپسې دوی راغلل اوخی وموندو، نو دا دوه کسان د دغې وجې نه ایسار شوي، نور ټول صحابه وسر راړه سوکم واپس نه شو. چونکې دوی د اوخ په لټونه کې، نو دوه ورځې دیګر زیدل، اخر دا چې اوخی وموندو واپس مدینې ته لاړ، نو لس کسان بطن نخلې ته رسیدلی. هلته یو قافله دا مکې والا قافله وه تجارتي، هغه د طائف نه را روانه وه،
نبی علیہ السلام ته اطلاع راغلی و طائف نه دوی تجارتی قافله ده هغه ګیرول غواړي. نو دغه کسان چې ورسېدل هلته هغه قافلې سره څه سرمنې طائف کې اغستې وې، سرمنو کاروبار اوس کې میوه وه، نور تجارتی سامانو. کسان صرف سلور د مشرکین سلور کسان، هغه سلور کې یو عمر بن حضرمیو، بل عثمان بن عبداللہ بن مغیره، بل د درور نوفل بن عبداللہ بن مغیره، دا دواړه رونو، او سلورم پکې حاکم ابن کیسانو. دا سلور د مشرکینو طرف، چونکې میاش د رجب ده، ورپسې میاش د شعبان وا، نو په رجب کې جهاد جنگ بندی وا. د ابراهیم علیه السلام د وخت نه دا قانون را روانو، او مکی والا هم د دې خیال ساته چې په اشهر الحرم کې به جنگ نه کو. نو چونکې دا د رجب میاشت ده، دې کې چې دوی کله قافله لري نه ولیده چې را روان دي او سامان تجارت و سره دی، نو صحابه کرامو مشوره وکړه سوک یو خې و سره چلوک. په دې کې د صحابو کې یو صحابي دی او کاشر رضی الله تعالی عنہ، نو هغه سر خریلی و سر یې وخری و، دی ورته شوکوله جوړې مونږه عمرې لزو یا عمرې نه رالو نه یې چې وکتل ای ډاډه شو جوړې مړه دا بس څوک عمرې والا دي، ای ډاډه شو مخې ته رالل. آ چې رالل نو دی گرفتار وینیول. په دې کې چې ونیولی شو حمله پہ اوشوا، په دې صحابو کې صحابی دی واقد بن عبداللہ تیمی رضی اللہ عنہ، هغه د غشي گزارو کو. نو دا کم چې عمر بن حضرمی دی په دې گزارو شو دی وجلش، دغه سلورو کسان نه یو سړی وجلش، دو کسان گرفتار کړل، عثمان بن عبداللہ او دارنگ حاکم بن کیسان، دا دو کسان گرفتار. هغه بلته وتښتید، یو مړ شو یو وتښتید، دو گرفتار شو. او دغه کسان مقداد بن اسود رضی اللہ عنہ ونیول، یو ته وتښتید، دوی مدینې ته راوست، هغه مال د غنیمت امزان سر راوړ. دا په اسلام کې د کافر و اول سړی په جهاد کې وجل او اول غنیمت راوړلو، دا غنیمت یې ته راوړ. خو دوی د صحابه کرام په خپل اجتهاد او کار وک غنیمت خپل کې تقسیم، ځکه لا د اسلام طرف نه څه قانون نه راغلی د غنیمت متعلق. نو دی دا سوچ وکړو چې د مخکې نه دا عربو کې طریقه وه چې د سردار د پاره به ته یو حصہ مقرروله، نو د نبی علیہ السلام د پاره ته خمس پنځمه حصہ موجوده د بیت المال لپاره، او نور خپلو کې تقسیم. نبی علیہ السلام لرال القیدیان امراوسل غنیمت امراوس. نبی علیہ السلام ورته چې ما خو تاسو د جنگ نو ویلې، تاسو خو جنگ وک سړی ولګید او د رجب میاشت. صحابه کرام ورته وی چې را بس زمونږ دا خیالو چې کېدی شي شعبان شروع شوی دی، غلطی وشوه، مونږ دا خیالو جوړ شعبان میاشت شروع، هغه 29 رجب وو، د دې دا خیالو جوړې دا یکم شعبان. بہرحال دوی چې قیدیان راوستل، نبی علیہ السلام زه بس چې شوی دی شوی دی. په دې کې داسې وشوه چې حاکم ابن کیسان د نبی علیہ السلام په دې قیدیانو کې یو ته دعوت د اسلام ورک، نو هغه بس اسلام قبول کو، مسلمان شو. دغه صحابی حاکم بن کیسان چې گرفتار شوی او بیا مسلمان شوی، نو وروسته یو واقع راځي، غزوه ده بیر معونه، پای کې د شهید شوی دی، هغه شهداو کې دی. بہرحال هلته مکې والا ته مکمل شوه پراپیګنډې شوروک چې وګوره دوی د اشهر الحرم د عزت خیال نه ساتي، جنگ یې وکړو، قیدیان یې زموږ نه ونیول، مالی غنیمت یې رانه ونیوه، او دارنګ چې دی سړی راله قتل کړه. نو دی دا ابراهیم علیہ السلام په دین هم نه چلیږي، دا ایم خلاف او اشهر الحرم کې جنگ کوي. نو دا په دې خبره صحابه کرام هم له غمجن شو چې دا سوچو دا خو پراپیګنډا مشوه، او اشهر الحرم خیال نو په غلطه کې جنگ شوی دی. نو دا آیاتونه نازل شو د بقره، یسالونک عن شهر الحرام قتال فی، دیدنه تپوس کوي چې اشهر الحرم کې جنگ څنګه دی. نو الله رب العزت و فرمایل چې په دې کې جنگ فیه قل قتال فی کبیر هو صد عن سبیل اللہ، ٹھیک ده چې جنگ به پکې خنی، دا ادب خلاف ده، خو لیکن بل طرف ته دغه مشرکانو
خلق دا الله دا کور نه بن کړی دی، دین او توحید ته نه پریدی. تاسو یې د مکې نه رو شړلې، رو وستې، حرم تم نه پریدی. نو دی دا دونه غټ غټ جرمونه کوي، وته نه ښکاري، او دوی نه په غلطۍ سره یو جنگ وشو، سړی ولګېد، نو دی ته بس دا ښکاري. نو دا آیاتونه چې نا نازل شو، نو په دې باندې صحابه کرام مطمئن شو. بہرحال دغه یو غزوه شوې ده چې په دې کې دایي نه سړی هم وژل شوی دی، قیدیان هم راغلي دي، او دارنګ مال غنیمت هم د مسلمانانو لاسته شوی دی. خو لیکن دا شی دوی لږ په دې خبره باندې تیش کې رالل او اشعار جوړ کړل، دغه رنګ د انتقام خبرې شروع کړې، او وی چې د دې بدله به الو. نو آخر دې نه پس بیا د بدر دا واقع شوې ده، او په هغې کې یو اوله بنیادی غزوه او معرکه د مسلمانانو چې باقاعده دواړو طرفو ته فوجونه آمنے سامنے شوي دي، او باقاعده جنگ شوی دی. انشاءالله ابا بیا را روان آفته وایو. قولو قولی هذا، استغفر الله لی و